الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد. زما محترمو، قرض سودا غستل یا قرض پیسې د چانه غستل د هغې په باره کې یو څو مسایل را بیانو. خو د ټولو نه مخکې یو حدیث د نبی علیه الصلاة والسلام بیانو. حدیث دا د حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنہ دا حدیث نقل کوي. نبی علیه السلام فرمایي چې یو کس د بل کس نه قرض واغست په دې نیت باندې چې زه به دا ادا کوم دته، نو الله تعالی به د طرف نه دا قرض دا ادا کړي. خو که چېرته یو کس د بل کس نه په دې نیت باندې دا پیسې واغستې چې دا به د ده نه زه وخورم او دا به زه برباد یې کړم، نو الله تعالی به دی برباد کړي. نو هر یو کس له پکار دی چې په چا باندې قرض وي نو هغه د خپل قرض زر تر زر دا ادا کړي. اوس د دې په باره کې یو څو مسایل بیانو چې قرض څیز اغستل دا جایز دی او که نه. نو قرض څیز اغستل دا جایز دی، لیکن چې کله یو قرض کوي نو دې کې مدت مقررول دا لازم دی. مثال کې یو کس څه شی اخلي، اوس دې به درته وایي چې او زه به تاله د دې پیسې در کوم، خو میاشت بعد به در کوم، 10 ورځې بعد به در کوم، 2 میاشتې بعد به در کوم، 3 میاشتې بعد به در کوم، کال بعد به در کوم. اوس دا مدت دا مقرر شو نو دا بیع دا جایز ده. بله مسله دا ده چې یو کس ته هغه وایي چې یاره زه ستا نه دا څیز اخلمه په دې شرط باندې چې پیسې به بیا درکړو، نو دا بیع فاسد ده. خو که چېرته ده پکې دا خبره ونه کړه، دا شرط یې پکې ونه لګو او وایې غسته او ورته وایي چې پیسې به بیا درکړم، نو بیا بیع صحیح ده. یا یو کس دی هغه وایي چې زه ستا نه دا پلانکې شی دا اخلمه، خو چې کله زه فصل اورېبم پیسې به در کومه، یا زما رور د بار نه راشي نو پیسې به در کومه. دا بیع درسته نه ده، دا صحیح نه ده. یا بله مسله ده یو کس په قرضو باندې یو شیز خرڅوي، نو په کم ریټ به یې خرڅوي، او یو کس په نغدو باندې یو شیز خرڅوي دی به یې په کم ریټ خرڅوي. نو که په نغدو باندې یو شیز خرڅوي نو په خپل ریټ ته ورکړي چې په کم باندې د نورو خلکو له ورکړي. او که چېرته قرض یو شیز ورکوي او دته د مخکې نه پته وي چې دا سړی زما نه قرض شیز اخلي، نو بیا خیر دی او 2-3 روپۍ د ګران ورکړي. بله مسله دا ده چې یو کس دی او په هغه باندې د چا پیسې دي او هغه وایي چې زه به دله میاشت بعد پیسې در کوم. یو سودا یې وکړله او سودا کې دا وایي چې زه به تاله میاشت بعد پیسې در کوم، او میاشت بعد د پیسې ورنه کړې، هغه خپله وعده یې ماته کړله. نو اوس چې د کم کس پیسې په ده باندې دي هغه د ده نه خپلې پیسې دا غوښتی شي، لیکن که ده سره رعایت وکړي او ده ته مهلت ورکړي چې یاره تا ته 10 ورځې زه صبر کوم او 15 ورځې صبر کوم او میاشت صبر کوم، خیر دې ماله راکړه، نو دا هم جایز دي، وخت ورکولی شي. اوس یو کس دی او هغه باندې د چا پیسې دي او د سره پیسې شته او د پیسې نه ورکوي، او دا وایي چې نن به یې درکړم او سبا به یې درکړم او میاشت بعد به یې درکوم او 2 میاشتې بعد به یې درکوم، نو داسې قسمه خبرې کول لا حرام دي. اوس د باندې فوراً دله پکار دي چې د خپل قرض دا ادا کړي او دا خپله ذمه دا ختمه کړي، دا خپله ذمه دا آزاده کړي. نو زمونږ معاشره کې اصل خبرې نن سبا دا ډېر زیاتې مسایل دي، دا خلکو ته ورسوئ
چې د خلکو په خپل میس کې مینا او محبت دا جوړ شي. دا هر یو کس ته رسول پکار دی. دا یو څو مسائل دا تاسو له لازم دي چې نور خلکو ته ورسي. وما علینا الا البلاغ.